سنت په دوه قسمه دي. تاسو به اورېدلي وي دا سنت مؤکده دي، وایي که نه وي خلک، او دا غیر مؤکده دي. اکثر دا چې دینه نه خبره کوي بهرن په سوچ کې شي چې مؤکده او غیر مؤکده څه ته وایي. نو دې کې یو دوه فرق یاد ساتئ، اگر که علماء ډېر ذکر کړي. یو دا دی، سنت مؤکده هغه عمل ته وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرې همیشوالی کړی، کله نا کله پرېښودي خو اکثر یې پرې همیشوالی کړی. موږ داسې نه شو ویلی چې بالکل همیشه کړی، ځکه که بالکل همیشه کړي بیا فرضو ته رسي. همیشوالی پرې کړی دی او کله نا کله پرېښودي دي. خو غیر مؤکده دی په مقابل کې څه شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرې همیشوالی نه دی کړی، چېرته کله نا کله کړي. خو دویم فرق هم ډېر اهم دی. سنت مؤکده هغه دي چې پیغمبر پخپله ویلي وي دا کوي، دا مؤکده دي، پخپله یې کړي هم دي او ویلي هم دي کوي. غیر مؤکده کوم یو دي، یعنی پیغمبر دا نه دي ویلي چې کوي یې، خو پخپله یې کړي دي. نو دې ته سنت غیر مؤکده وایي. په دې مسله ورسېدی، ځکه بار بار موږ دا وایو چې مسلې نوټ کول دا یو چت نعمت. العلم صيد والكتابة قيده. علم چی دے دا خکار دے او لکل دا دی پڑی دی. نو شاعر وی وی آگا دیر لیونے دی چی خکارو کی او پا بازار کی خپل خکار کولا او پڑی دی. علم خکار دے دا تختی. علم دا سڑی نی ریگی ورے، علم ریگی. قرآن کریم دا سڑی نی ریگی، دا حدیثون اصلین ییری دا بیلی کی تڑی بے نبی بے مراجعہ کے اسی اللہ دا کہ اصلین اللہ دی سے حافظہ ورکڑی لکر امام بخاری پشان چاہ بلی کل نکو لی، امام بخاری بلی کل نکو لی، خدا دا چی لکل بے نکو لی فاقا چاہ چی بلی کل کول دا وی نتکڑاو اسی اصلین دی سی نا تبی منگ سنو آئیو. او که زمان پشان کمزور ہے نبی لکل ولا خیدی، لیکن چیزا لیکل من تخبر جانی تجربه ده کمی مسئلی چی من لیکلی دی شیخ سربناسو کتاب براسلو اگر مسئلی ده تیٹ گیا دی اکمی چی ایسی وری دلی بس اگر رانا بکی ایری شوی دی ندوس اهم بنیادی مسئلی بیانشو. ها بخصی کم فرق تا ولنی یو فرق ہوئے سنت مؤکده آگه دی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پی همیشوالی اکثر همیشوالی کرده او غیر مؤکد آگه دی همیشوالی پی نده کلی کلی نکلی کلی. دویم فرق داده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مؤکد باندی امر کلی چی دیسی کوئی و پا خپلیم کلی دی، غیر مؤکد کلی دی خو پا امر پی نده کلی. خبلا مسئلہ دم نادیر فائدہ. یو سوال زلکی دار ازی چی دی منزون سر دا سنت ولی دی، یعنی موږ فرض منځو کو سنت ولیکو، نو بیا د دې سره متصل دویم سوال دی. که د دې مانه جواب راکې نو بیا ورته داسې ووایه صحیح ده، ته خو اوس ما په دې پوه کې چې سنت ولې موږ کوو، خو بیا مې تفصیلا پوه که دا بعض ولې مخکې دي او دا بعض ولې وروسته دي. پوره سوال خو داسې دی که سنت موږ ولې کوو د فرض مانځه سره، او بیا ولې دا بعض مخکې دي او ولې دا بعض وروسته دي؟ نو جواب یې واوره. اصل کی عام جواب دارے، حدیث کی در عزیب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی کلی انسان اللہ تا مخامک شید قیمت پورز او اللہ اسر دا منزہ حساب کتابو کی او دا پا منزہ کی کمی رائشی، نو اللہ بیا ملائکو توی او گورے که زمان دے بندے چت نفلی منزو نکڑی نو دا کمی والا بی پورا کئی. دا خو عام جواب شو سنت ولی دی چی قیمت پورز کسی کمی چی پورشی. دویم سوال داره نو بیا ولی باز مخ کی دی وروس تری داغی جواب داده، لکه مسبخین منزل ترالی مخ کی تی سنتشتی وروس تیم شتی، مخم منزل باید دی، مسوتا منزل باید دی، سهر منزل مخ کی ولی دا مخ کی وروس تی؟ نو جواب داره تو جمعت ترانه نو تی. سبحان الله زار شم دی شریعتنا هر کار کی حکمتی، کم منزون مخ کی سنت تی؟ سحر مسبخین او مازیگر نمخ کی سنت غیر مؤکدش دی او تفصیل برایشی سلور رکات یا دو رکات.
ولي جواب ته جمعه تر نه وتی مسبخین وخت ډیر مصروف وخت خلک راغلي د کارونو نه یا ستړي شوي د کېږي خوب ولا ورځي مازدیګر وخت هم مصروف دی سهار د خوب نه راپاڅېدی ټالې ویره روای نو شریعت ته ته وایي وایي مخکې ته یو دوه رکاته لمونځ وکه یو څلور رکاته لمونځ وکه چې دې فرضو ته برابر شي چې دماغ دې ورته برابر وي چې ډایرکټ کتور شي بیا به ګډوډي یا یو سړی بهر نه راغی بازار نه دې بازار نه راغی ماسپخین یې خپل دوکان بند کو راغی د اوس ټول ذهن پسې کې دی کاروبار کې دی په دوکان کې دی شریعت ته وایي نه مخکې یو څلور رکاته لمونځ وکه چې له ذهن او توجه دې د لمانځه ته برابر شي بیا فرض لمونځ وکه ورسېدی بېږي د وروستني ویلي دي د هغې جواب واضح دی که د لمانځه کې څه کمی راغلی نو چې په دې پوره شي پوه شوې دا حکمت دی